نو انا زم ما د دې ویزه شره کنه هغه کې ټي امکان دی اوس ویزه بلا مرګو ټیپ ټیپ وکړه ټیپ ټیپ ها دا وګوره اوس به داسې دی السلام علیکم دا امره د زمونږ د کور وی دومره ډیر تاسو خو بسمه یې شلی علی خان دا خو زمونږ دغه دی شیراز وې دا هاي هورې ډېره مننه فرېنډ بلې سی اپ ثانک یو اوس باندې شمه ټوکې زبردست مروا ور د کوم ټیم ما زبردست پنیشمنٹ اوس اوکے ها ادا یره نو می یو پنیشمنٹ او کا زبردست پنیشمنٹ خو چام راته تر اوسه نو کو ته را کا دو کا پراړه یو کپ ډک راړه یو غپ تش راړه ها د دې په دې سر تش کپ کیدا او ډک نو ورته وب واړه وا زه ګوره ما چې څنګه لګي گای سټپ ټپ کرو او 472 وسه کی صرف دو کا پراړه نومی فرینڈز ډیر زیاته مننه ما وی چې ته بده ما دې ماف کی ما دې ماف کی ما دې ماف کی ګایز ټپ ټپ انکړی و افری ډے باران غیر باران آل لیډی ګلاس ډک پرو ته زبر نشم ته خو ځا خا بل بل خالی او بل خالی ولا زبردست خالی دلته کې ډېر سر کې دا و او دونی سا اونی سا داسې م کونی سا و اونی سا او بل نو ټوبا واړه و ګور او ربا واړه و ورته نو کو په ما وښوي یخنی دا لګي او کدو بیلنس کا کنه ځان د خو چل دی بیلنس تر مان دي ز کوما دا به بیلنس کوي نه دا سي نه کنه په سر به ني سي بیا وکي او بیلنس کا ګور اخی ته ګور بیلنس کا ځان بیلنس کا ګور ګلاس ته ګورا ګلاس ته ګورا ګلاس ته ګورا ګور ځان باندې بتوي کی ګلاس ته ګورا و ټولی واړه و ټولی واړه اوس دی بیلنس برابر دی واړه ورته سولجر ہوئے جلال بھائی مننا قربان ٹیپ ٹیپ کہے مرگو ٹیپ ٹیپ کہے نومی خو ڈیر زبردست پنشمنٹ دے اوکو تھینک یو سو مچ تھینک یو بگ لو بگ ریسپیکٹ تھینک یو تھینک یو تھینک یو سو مچ
Thank you, Siaf, manana. Guys, Mama! Thank you so much, soldier. Thank you so much. Big love, big respect. Thank you, Jalal. Thank you. Thank you so much. نومی بجلی لاړه کس خدای خیر سنرایز ویلکم ثانک یو سو مچ فور دی لایک Thank you, Jalal. Thank you so much, soldier. Thank you, Jalal. Big love and big respect. Jalal bhai, thank you so much. Wallah, salam dar takum. Thank you, Jalal bhai. Wallah, love you, Jalal bhai. Thank you. Oye, zi marwa tawadolam. Khade pati. Guys, gore. Marwa. The last game, dekha tool yo yo laka uko. Tool yo yo sara uko. Zi patul. Na vibrato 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 na nomi payo khodrawa na na queen bada khabar da garib tak ka ka kom na pa vibrato kikan na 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 tole bula wale ta pare shmel rokosta mas sa ka nish tsup kina khawa da na pa nomi pas da nomi pas da shpas kaul khali ba kuli بس دا خان صحیح کنه او مخی من د کلیک کو کنه دوباره په کلیک کو کا یا ورګه زه د تای کی کی بس دا پنیش ورته ست نا ورګه زه درتا هغه ګور داس ګول دی اور داس تا کنه داس دایره شانت جوړ دو ایکس دی په هغه من کلیک کو خپل بزی مرګ ورته ته پټ کلیک وکړه کنه بارا ټاپ کې دا دایره دا وینو دوه سره خوده برابر ته مننه نه فرندز بیگ لو بیگ فرندز لاست میچ دی فرندز کم اون برابر کا ثانک یو جلال بھائی اوس برابر کا برابر کی سپورټ کوي ګورې
نه برابر دی ان شاء الله الله به کې کوي گیم بیلو گورے نہ چل مکو کنے گورے پزڑ کی چالا غما سا تبیا نے کی گی زڑا صفا کپل بوشی اے اے تو ایت کو سازی زڑا صفا کپل بوشی تڑی را وسرا سی کینے پار جینا کو کی کو شاد ناس برابری کی بوس پاو گورے خا نہ نو چت پدری جینا کو کی ناس تے نو دا سنگ فیلنگ رازی تالا اے نو می نو می ما کتا بنتے تا پاو کا کنا دا سی مارو کتا پتن تو کما لے نہ دا ما برابر پورا کویرا تو فرینڈز می دی ٹیم می دے اخرے کی بو وکی دے کے صدا پورا بشی دی جی نے تک خیر کی نو می گورا دخ کے تے تو ما کنا زڑا نہ بو غزو باسا اللہ بخیر کی زڑا کیا لا مسا تا اچھا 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 کمبل کی ما پٹی گرا پاس گیم وکا یالا کا تھینک یو جلال بھائی اس تو پورا کی گی گائز سپورٹ کے پورے 10000 تا سو کے فرینڈز نو می والا ٹیم ال تک کو فرینڈز 1000 اس تا سو پورا کے فرینڈز کم ان پجاما تول پجاما مان دے تول پجاما فرینڈز فرینڈز تول پجاما شا بے فرینڈز تول پجاما او کے برگر او ٹائم لگ دے برگر او ٹائم لگ دے برابر کے فرینڈز ٹائم لگ دے مقابلہ سخت دا فرینڈز کم ان فرینڈز وی کین میک اٹ وی فرینڈز لاسٹ میچ دا فرینڈز کم ان ہاں بس شاباش انا ذا بايو بانشمنت رانغي هذا ذا ها اوكي سمحوا لكم اوكي اوكي